چې ځان ته ام لیجرم جوړ کو او ایمارم ورته مافي کو. زمونږ تاسو ده خالد خالد فارمیسی صحیح شو دا کوم ځای کې کار کوي؟ په کابل کې کار کوي. زمونږ څه کار دی؟ سینډری ډیبیټور. همیشه زمونږ تاسو مشتریان چیه دي؟ سینډری ډیبیټور. صحیح شو. څونه قرضاره ده؟ 1000 2000 که نه یې خالي بیا پرېږدي. صحیح شو. دلته بیا ورته ډیټیل ایمیل او ویب سایټ یې څوک تاسو سره راز کړي دی. احمد دی محمود دی نوم بیا ولیکي، تخلص بیا ولیکي، پوزیشن بیا ولیکي، ټلیفون شماره بیا ولیکي، موبایل بیا ولیکي، ټول ډیټیل بیا ورته ولیکي. دلته چراغ دی آخره ایمار. ایمار څوک دی؟ جان دی خان دی. ایمار کوم ذکر راځي؟ ایمار څه مطلب؟ ایمار مارکیټینګ ریپرزینټیټیو ته ورته سیلز مین کیو. ایب دوبه واخلي چې نوی سیلز مین واخلي. څوک دی؟ جان علی نومیږي. دلتا بس فیس بار واخی چکل اس پہ ایمار چھ اس زون دے پر زون نو بانی تا تو کم بل کر ایریا واس بانی ایریا وان ایریا ٹی ایریا ٹی بیا ار چھ چھ کنا ایریا وان شو سی شو ایریا وان شو سیدا خ پ کم راؤٹ کم ساحہ کی دے ایریا وان کم کم ساحہ رازی ا ساحہ بدلتا ورا سی سپیس بار بہ بدلتا ہوئے کم ایریا دا پکرو ایریا وان کے شہرے دستا ټول ایمار دلته اضافه شو. کله چې سینډ ډیبی ټور ته راشي ام ایمار هم ورته مارپی شوی دی او کولی شو ته بیا بل کې چینج کړي. صحیح ده. سینډ ډیبی ټور انټر انټر چی شو په نوم باندې؟ خالد. ورته دلته چې راشي خالد ټلیفون شماره هر څه تا ته شو کی. صحیح ده. او چې کله دې ته راشي لیجر ټول لیجر ته کړي. صحیح ده. کنه ایریا او هر څه ته ورکو شي. دلته بیا کله بل کې امکان لري دا نه بل یو کس ورته وګوري کنه بل خالد عمر ته. صحیح ده. هلته مونږ کوم ایمار ورکړو؟ ایمار عمر خان هم ورکړو. اوس جان علی وړي مشکل نه دی. مین سټور نه هر چی چی ورته بیا بل کوی شي کنه هم قابل تغییرات کولی شي. ته به دلته راځې ماسټر ته لیجر ته فقط هغه کم کستا چې مشتری کم ایمار یې کم ساحه او کم ایریا کې چې دا به ورته ورکړي او زه سره بیا سیف ای دا ټول چیرته سیف کیږي؟ دلته به رپورٹ ترې شي اکاؤنٹ رپورٹ دلته به چیک کیږي. تاسو ته دلته سیم دا چانه چې معلومه اخلي دلته درته خي لکه ګلیکسی او ای بی سی فارما ټول دلته دي. صحیح ده. او ستاسو کوم یو مشتریان دي اوبه دلته پر رپورٹس د سینډری ډیبیټور کې تاسو ټول خي. صحیح شو.